پینده لس کاله تا ته څوک در رکېدلی نه و تا په خلکو لاره جوړه وه په خدای راستي چې داسې مې په سړی درنه جوړ وه خو که در تبلیغ ولو ما ته سوال نه مې ورکړی ما به تا بدمشي وباسله ما به تا ته تمیزي وباسله پیغور یې راته کاوه د خپل پلار شهادت پلار مې د دې تا ولس تا صفت ده اکام مشر و اکام په خدمت باندې شهید ده من کا کنه نو شهیدانو پیغور کیږي خدا تبلیغ ور سره می وعده وای چې نور کا چاته نه جو خدا ورته وای ما چې نه په خپل خاور چا بد ماشي ما نه نه چا بد زبان ما نه ته په چا پیش نه مش خوچه کم دا سر په تلی شه سر مو په دې غر وین شه دا مرګ دا نقصان دا هغه ورځ ختمې سلې چې کله د عمران خان تات کړې ور ولګولا او زین چې مستنه دا شیان نو له هغه دا سړی تا نو وټخې بده کناري برګه جنډا بیا نو سړی ته ورګس دا رنگ نه مرنه خلکو خپل عملونه جوړ کړل چوکوټ ته ورسو دا بنګلې وکسې بیا دا کمې مړېګانې خوري پیغمبر صلوات و سلام با شپږ ورځې پنځه پنځه ورځې شمې تېرولې تاسو به دا ویډیوګانې لیدلي چې دا کجلي ورته ناست یا دا دور دا چرګ یا مژونه ورته پراتي هسې څوک حلالې خوري یا دوره سنډاګان نه جوړېږي چې د جیپانو نرپوس شي په خدای پاچو ورکوي درې کسان به ورته ګډېرو او بیا او دا پیسې د کم جن رالی مفتی محمود صاحب هغه کور به تاسو یادي کټه خېل تاسو زرګونه کټه خېل هغه پرې دي یو ټین دروازه یې وایو درې ټوکه چا کور یو نو نه کاروبار ته بده شي کنه ما چی کاروبار ده نه کاروبار ستا نه روزګار ستا نه نوکرۍ ستا خو ورځ په ورځ دومره زیاتېږي لګیا ده عمر وختو د لکۍ خلکو تاسو زنده آباد جنډو پسې لګولي یو خپل لاړه دا دغې دنیا نه جان ته جنت جوړ کړی دا تاسو ته درته چې جهان چې بیا جنت ته ځي در سره جو ته په خپل نه سي ور ګډې دلې ځان حساب ورکه بیا دا یو جنتی خو تاسو سره ګډ په ګوان چې د منور خان جنتی دا غیبانی ده دا چې کوم د کنه زوړ کنجړ دا زوړ کنجړ نه دا کربوس چې بجر موتی دالی سر وای دالی دا یخ یا دالی دا وادر غړی دی ا کوس کول به فورې دوی بیمار یم او ول بیا نن سبا دا سي لیکي جاز باندې شیخ تیز رواني یا خلکا دا که د کاله دا دا که د کور دا ده تا کلای دا او په دې ورځو کالو پینځه دس کاله خو تا ته وټ ورکړه دوه ورور ته دی ورکړه چی در باندې وکړو روزګار در کو لارې در ته پخې کړې بجلی مسلې در ته حل کړې پینځل لس کاله په خولې یادېږي او دوره ولس ولاړو یو کس دې ما ته جواب راکړي چې کومه خوبي ده پوچې دا درې ورته پاس اوس بیا ولاړ ده یو ورته بیا یو ټک راکړي چې بیا درته کارونه وکړه خدای نه دې مخکې کړې دي نه بیا بیا وکړي سودا وکړي پیسې روباسي تاسو کلی چې مې کسر ته والی جنډی لګې دی بیا قومي اتحاد والی مطلب دا دی چې پیسې ګډه ده و پښتنو وارډ عمر وارډ عمر بارمان کو دا 8 فروری دا اور نه مې دا ای مې نه ټوب لوړ وو نه مې ضرورت وو ډیر شو عمر او جون مې دا په اسلام آباد چې ډیر په بدوړې ده نه یو خبر یو کچېره دا خاورې او دا سګ او دا خو ما خاور دا دای ما وطن دا ما ته ګنا عزیزان دي ما ته ټول خانی یو جه دي دا شملې به ګورو بل ور دي سخیر او شملا ور خرچ اسلا کتلی مو به جلت نه سي دا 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 پکو دا پګړی به دي ته په سروا چې زه دي ولس دا کام مشر یم نه نو په سرکړی چې کوم دا ولس دا کام سوداګانې کوي السلام علیکم
زخو راتنا تاسو پنداري پارس ميان سي مخشي مولي سي يو رب روپئي راوڑي لكي تا پینجوس کروڑا روپئي پدیتا جوڑی وال پکاری سي افزیر رومال باندې مشهور دا خرچ اکڑیش پش کروڑا پچه واخسته پینجوس کروڑا ورا سولي دیره تا وورو او شدا بیا دیوانی می دوری شوو چه دا کتا خیلو دلک مولی سیف مورا دیر شمل گره پاتا دا اغ برخا پچه سلی و یو دستو بیلونی آور بود او سلاره وی سپی بونا و ما دا خیال مو چه کتا خیل باندی با جونو کتا خیل بچه کم دا دا تو بیلونا دا لاره دا اغ بیشن عبدالک سیف ونی چه مشرسل ہے دا جمعیت چه خوب دا دیر او ډیر افسوس ته ورسید چې موږ یې کاټه کټاخیل هغه کټاخیل د کوم چلويش کله مخ چیل دلای دا ټی وی نو حق لرو چې مولانا سے مولانا دلک سے باندې پښتنه وکړو وړو مر جمعیت جنډا دلته تر چې کوم د شاخه کړي دا جمعیت پر وړ در نه وړای دا نو دا پښتنې حق څنګه لرو چې بای دا یو له سوبېلونه دي چپ دا پښتنه دا حساب خامخا څنګه واخلو ولې کلیوال دې ووټ ته بدرږي جانډا وځه تکای چې برګ جانډا دا او دا برګې جنډي دلته په ودا ما وداړي نو نن دا د مدري ټکی خبره تل غوږ ونچو ابیا صد مې مود بل ور سره واښه دا د شپږ میاشتو خبره ده لس لس کرور یو یو گاڑی شل شل گاڑو چه دو کمپین کئی نا دا پیغمبر طریقہ دا ویر مسلل چه حضرت او بکر صدیق دینا پشتنا اسرت مولی سے دا پاٹری دا ڈالا دا سیاست دا کاروبا دا دکورونا دا پچیس چلا وی نا دور دا وی چه غیبی امداد را جی دا اکل تاسو چلنگ منی غیبی امداد اللہ راجی چی ٹھولی لاری دی بندی اچھی ری خدای لاری پارا ہوتا ہے جہاد خبر کئی چی جہاد جہاد چیر مواری دل پینج زمن دا مفتی سے بو او دلی زمن دا دی چیر دا سے دا پا بری باندی گو تا پریسلی دا او ٹھول اللہ بھی لردن کرا جا اپا دلی دشتگر دی پا جہاد چی چوک شہیدان دی دا شاسن خیل تاسو گواندان زمان پلار بیا پی ورو نراکی چه پور منو داخیسته اگه جواب خوما ورده تبلیغ ونو من کرده این کنی ما خود زبا می دیر خارش کئی چلش کتی نو ور پلار تر بیا تا تا بلا وائی چه دا پرگا جنده دا پرچمه نبیدا پا کمیلی حاس سر دا پرچمه نبیدا امن وشوا کم شاعتا ورسیختا نور کریم تا اپا کم اطلمان بہتر مسلمانی کپل مانجو کپا حجی بیادتا وی جرائسا جنت ٹکٹ تا نو دا جنت پا ٹکٹ باندے دے غلطا ہی بچہ بتا وکالت پارا با حشر پارا چی گیری بیا با کٹا خیم تا سارا با منور خان چی گیری چوک پا چی گیری یا دے منور خان ورمنا گیری اول خود اخبر پڑو حساب وار کی اول خود اخبر امنون حساب وار کی اب یا چه چا پتا کی مسئلے باندے ورکڑای دا یا دیا گا دا حساب وار کی چه اگر تاول ووٹ نوا شریف تا چه دلائی دا یا دا گنجے بتا سر چی گیوگی خبر پو وقت دا چه گپ ندا تا نے ووٹ اکیس تا دا ووٹ نا دے ورا چونگلائی دا کلے بے نظیر تا ورواچے کلے زرداری تا ورواچے پچھا چه خلق شرفزاد خان زندہ باد زندہ باد زندہ باد او بیا په دغه نقصان چې کله د دماغ څخه دا شي نه کنه چې دا کور دا غو چې دا اولاد ته هم دا یا فکر چې په قربان دا بیا دا ګر د حکومت لري افت نه سره تر ټینګ انا نه په دا وی وای ما چې چا پلار دې عمران خان میره مال دې نه نشي باسلې وو دې په دې یا دا مولی شیبو گرو عمران خان دے چه چنو ہوئے لا عمران خان شجی نکڑی مافی عمران خان اولاد نکڑ ماف عمران خان کڑے نکڑ مافا نن پجیا چه بے گناہ پروتا
هغه سړی دا چې دا د قوم د ولس د قوم د پاکستان د خلکو د حقوق دپاره اواز اوچت کړی ده. آقا خان او موږ سره څه مسله شجي ونیسا نن مو شجي په جیلو چې بندې دي. مریم نواز سره سنم جاوید مقابله ده او غریبه په جیل تېره مریم نواز بیته بیته شوري بار چې د کمپین یاسمین راشد د کینسر بیماره ده نواز شریف سره مقابله ده مکم د نیم شل کاله عمرې ده په جیل چې ده نواز شریف گنجا خان چې کوم د شوري چې زه لکه لیډر یم لاخ لا پړې دي په تا باندې دا جبر ده دا ظلم ده پرون بل ورکتون کتلو ریلی سره روانه وه یکدم پولیس چې کوم ده ګړدار شروع کړه دیر چې ډزو نر باندې وکړل بونی ما جوړ چې ډزو نر باندې وکړل تیر کیسه خامخه نمو سے ڈارا ولا نمو سے ڈارا ولا چې دا پوند په دا ټنډه ته چیر دې کنه په خدای دې عمران خان نو ډبل چی گئی عمران خان عمران خان بیا ملا راغه یا ملا خیال او پته نسته چې دا دې دور کم کم تو به ولې وک بیا دو ګورې ټریر ته شروع کړي نه زو مړیا موږ دا حکومت باندې نو وی نه ورړې ته د خنجا بیا ورنه کېدو بیا مې دا څه څوک چې وته خپل خو بیت کی